السلام دوستانو شیرو لیب سترگا پا سترگا رال و سترگا پا سترگا دیر ٹیم کے تاریخ تے 19/7/2020 او پا دیر ٹیم کے شیفانو پا دی لیر رالو شیفانو نا دی علاقا دیتا کم نوم خرید دیتا دیس دیس سکی مات دی غوی دی دی ایک دس ہو دسو کسانو دی شپاگو کسانو دی ایک دس یکو خطبہ دی بلکل علاقا 1,10,000 پاکستان او د واخا دواره او د بلا دا څنګه ده هغه نام دغه خدواره او دا څه قیمت ده دا 1.15 1.15 1.15 او شو کسانو ده دا و کسوره دا و کار کی کاسه دا و شپاگو ته دواره ده برابر ماجه کم عمر نه وی ګره اسه نه غر بار مونږه خبره بار دی ها الکو دا چې کوم نه دی راسته دی او دا غویان دی او دا سپیشل دی مسافر او دی کلیوال مینواله د پاره اوس په دګړ راس او دام د قربانه ګډوره دی کنه بالکل د اسه قیمت کی دا دی ول زراوی اول اسا اخیری او پسو کی جی اخیری او 15 مانه بس ټیک د دام او دا پچن میں ایک دس وابلا مول دی پیرا کام راستے لے گرانی دے کسا گرانی دے کنا پا یارا مخی ہم چی پا یو لکھ لس مانے آغا سو آغا اتنن سوا پا یونیم لکھ روپے بانے کی آغا دنگا آغا دا مخی پا آتی آتی آغا سو ناموز دلکو نا برا برا غستی نمخار یو شی په برا روان دی او گرانی دار یو شی گران مینوال وګوره در صدا چې کوم دی نن د عزت رالم دلته د مرګری چې لایب کې ور کنه غویانو کی ماده ته بیا ریپیټ کوم دا مخامخ چې تاسو د ښکارا نظر تر رسینو ده 1.10 ته اوسه او دبل چې کوم دی سوره 1.15 اوسه او پلس 15,000 وہ دو چکم دے دوم یو لاکھ لاسا یعنی کہ دو وہ دگا جوڑا دی وہ دگا پچن میں دے دو پچن میں دے جوڑا دی وہ دگا پا 1,00,000 10,000 آگا پا پچن میں یعنی کہ دا گوا ہو دو سا جوڑا دے دوسرا وہ دو چکم دے دو وہ دو وہ دگا اخبل کے سے دگا گوا چکم 1.15 دے زوان تا دے دے گٹ سے جڑا دے چہ دا گٹ پ 15,000 دے کنا بس چل او بس کوم مرگری گور نو کوشش مجدا دوستاں شی اے غوانو شا گا وشی او بس دا گوگ دا ترال او خدے او سب ول عالم چ سنگ دی او سنگ دی دی او بال ال دا غوانو سکریپو چ مادر کو حاصل دیو کا بدمشی دای نی گور حاصل اے کم دینا درا وسری دی دا ملتان دوار ملتان ندی ټول ملتان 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 کے غٹ ڈنگر جوڑے قرآن غٹ ڈنگر ہونا دا سر راضی نا اس چر دا سلو کے 20% راضی 80% نہ راضی نہ بس تو ایشو دا گوے شایستان یان دی او چھو تم دیکھے ہیں لربر پشتانو گو رہے در سا دے پشتو آتا نور جو دور دی اکلاج اکلاج شدہ دیا بس تا نیچے نہیں مرسی نو بے بیز دا کی دا بس دا گویان دی او بس خوشحال آباد اوسه او بس نور رو دست نشمیل چه کم جای که وی او آباد اوسه و سلام.